موسو يا البكار لا جاي دوسي خونا دقوم نور دقوم خدو خو ماسي بس شروعات ولا هو دو مدد ده بريشو جيرا زبالش مني ويديو كمو توزد بدري بكي تريدا كي وپورت دي برو وزا بدا تاور مولا بولو چکا چک دسا اوس چې ګون دې مرو دې ميلو ما په خدمت کې لګیا دې او د بل چې ګون دې مو یو بل مرګره راغل دې ميل ما خو نه ده خیر ده وسو سره زی وشوي ميل ما ته خو ده مشوي ده او شاکر نو مينه نو سم ميلو وي کوم او ام چې ګون دې خدمت کوي سيخونه ده غي و ده بل نوه من ما ده سميله و موسى السلام عليكم ملگرو ویلکم تو كي بي كي بيوتي چینل كي بي كي بيوتي چینل میں خوش آمدید کتون کو یو زلی بیا ہتو سے پر خدمات کی حضیر شو خپل چینل نا كي بي كي بيوتي نا ایو بل باربیکیو پروگرام سرا زینی مرګری لګیا دی او سیخونه ډګی وروره مو کو دا شاکر راغله ده مېدا رټول شو خپل کې سکی پروګرام وو کو انجوای وو کو او تاسو سب چې ګوندې په ویډیو کې شیر کو چې تاسو مې مزرا انجوای وو کې بس اور لګی دلې ده او دا سیخونه ډګی دی تیوري جی او څه شي کڑائی بو پکی تیوری جی تروشا تروشا او خیر ازا یار انا نه زپ خپل لاس پخوم چیزا بیم جزی پخپل لاس پخوم دو بما پسی ہو خون دی تا بیئی جکنے پا مو بنی اڈ رہے بوار نشتا دیں خدا پریدہ نیکنے نیو تا پریدہ مجھے پروگرام شیف کی شکونه د پخپل دی یا انګه وای ته وای لږی کوم یو شو ګردونی شو ګردون می تاسو مو زه کوم سکول کې سبا کې لته شو ګردون می ګورځي هاي سکول دی او دا یې ستنه لګیا دا وو ستنه لګیا دا په پوسټر طرفی وبه ده خیر اسره چې کوم ده راغو د تیوري جی مرګري لګیا دي دا غا د پوزیشن چې کوم ده اوس لګیا شو ده خیر اسره ورو لګی دي سی خونه خاکا تن کو اس روشو جگن دے اوزال بیائی پروگرام سیٹ تھا اوہ مورو دی جگن دے اڈاو والا ستڑے شو کہا سکی زیادہ بات ہے نشتا بس پروگرام سسٹم میں ریڈی کو میں اوزار جو اس مڑی کے انہیں کلپ پکی جوڑ کو دو مرگروں نے پکی خبر اتر رو لیو گاپ شاپ پکی والا کی اوہ مینیو دے پکی وشی جو مینیو کی جگن دے چکن دے اوہ غشا دا او دی عام شربات پکې موجود دی او ته راوي له پکې ده دا چې کوم دی عام شربات ته اپا ټیشن اچو کې نه ني اچھا چلے ډیرو ته پکې دی دو پکې سپیشل چې کوم دی مو برمو شو دی عام شربات پر مو یې مې خو زګ بوګو ته نه ویل غوا دا بوګو څه دی په لون ته ښه راځي نه لون ته ښه نه راځي ما ګرونو وی دا یو ګډ پتن ته درک مخیر دې خبره نشته ده او او بل چې ګوند دغه د روټې د روټې وینه د پکې ده روټې پکې ده سره وګورم نه څه وړو روټې پکې ده او پیپسی سیون اپ پکې موجود دي خیر سره او دا را ګورو هغه ته ورسول جوړونه سره کې و سیزل شیو موږ به غا منوستو انکه ماشاءالله خو زبردست لګیا دي سیستم او کی ویرا شو کی جی
کوم کو خبرې بنې ما کی گاډې وړې شوې هو اوس او پسو دې من سار باندې تمام نو تر پخې شي موږ تر غاب شپ کې ولګم نو تر رړې کیږي د خیر سره نو رسول سي مرګرو نو خبر رخلو پروګرام موږ کړه ده د نوو کاس پکې رخل ده کلینا ایرلینا ایسه د سند زوم ده ابو د سره پکې غاب شپ ولګي شاکر نو مایدا نو مې راځي مرګری ته پروګرام وکړو ټول یو ځای شو غاب شپ ولګي او خبرې ترې وکړي تاسو سره شیر کو پهلې پکې سویل نه پکې وې خبره د کیمه دي راغله یې د سې کیمه دي خبرې وي خدا تر نو ویلو بل دا سلام کتلو ته سلام دي کیمه دي ده ورو ده لشل نه کېده په جوړې کې او بدل دې وړي کې ونې چې سې پروګرام نو جوړ کو پوښه او دې ځا غاب شپ پکې ولګي او بټې مو پکې اتي شي صحیح خبره ده او بس نو تاسو چې ستانه مو ته ګور نه شته یامن دي یو پوښه صحیح بالکل نه ګور ته پکې اوسه وي الګو مو مو سه یو کاست نه هاره اردو ولې او هغه چې مې سبسکرایب کړی دی مو تی چې تاسو په پرچو کې خبرې کوي چې په پوښه نه پوښه چلو اوس کو سپیشل سلام یہ اس کا نام کیا ہے احمد احمد کو جو ہے نا اسپیشل جو ہے نا ہماری پوری ٹیم کے پی کے بی یو ٹی کی طرف سے سلام اور وہ کدھر ہے ادھر ہے ادھر ہے مونٹریال میں چلو ٹھیک ہے پھر کلین میں رہتے ہیں پھر وہ کہتے ہیں کہ میں چینل کو انسبسکرائب کروں گا یار ایسا نہ کرو یہ تو دھوکا ہے نا خامو ردی تر تر تو یہ جو اسی دو دی پکی خو مخو په اردو کی خبرې او کی موته وي بالکل بالکل ای موه طرف نو بس سب کتون کی ټولو ته دوا سلام ما سنگي سویل تو ستا دی پروگرام په اړه کیو وی شکر رغل ده یو دین د زوې ده مو یا یم خلو ای دین رغل تقریبا مې ست وښ کولا اما سفه په ای پروگرام مو جون کړه بس بر بي کې د سفه ته په ویډیو وکړه او دا غلط ته بار اخنی دا بس دغه ګرچ کی سویل ګرچ کی نوستیو صحیح بس نو سمون په یاخ ته وبدا پروگرام په کې دا سده چې ان شاء الله فون بو کی او بس چې ته مې مو یو طرف نو بس دې دې ته وسلامونه او شکر ته ای او شکر په سب کې خپل تر کو کی دا وسلام مو سو کی او بس چې ته الله مو بو د غوښتل الله الله کو مو سلام علیکم بس دا غو د پوزې مو لګول ده او مرګرو ته په کې خبرې هو کی نو سره تو ویجو شکر درته چاله د بګیو دوا قیمتي کی یو دوی قیمتي قیمتي خبره د بګیو کی دوا سلام د بګیو کی شیر کی زو شکر سره لاچو ما سه ما تر په ټولو کتون ته السلام علیکم وعلیکم السلام بس راغلی نو چې دا هم ست هم ملګرو له وړي کړي پروګرام کړه نو راځي چې دا واته قبول نه کوشش بس نو زشتا ده نا او الکه کلی نه غلط نه انټرویو ته نو لږ چلو کوم نا اټلی نه خو خیر ده کناډا ته په پیل سال باندې انټرویو ته شروع کوم کوم یا خو ور غریب نه دي چې دا انټرویو ته څه کوم چې یو کال یو شي یو ته انټرویو ولې دریم استیو ته ویل کوم صحیح مو سره اوسته دا څه را خبره ده چې دی پریکټیس مې بیټلی کې ډیر انا سعيدا سورو سودي اپس دي غل طرف تا ان شاء الله شي امید ده جي ريدي خير اترا بالکل ريدي شي دي سر ريدي دي سن دي ريدي سفي اوري جي بس کسو خره خروسه بالکل دو تاغا ده چا پروگرام در رد دکی پا کنیڈا کیو پا مونٹریال کی پدے وقت کی مجھے دخ کے دینا کینیڈینا مونٹریال نا آن لائن یو بس کہ چاہتا بیا تک کیجیے نا اینی ٹائم ویلکم دا والا جو نے شاپ شروع کی بس کتون کو دا خبر دی
ستيب باي ستيب د ریکارډینګ کوم ودایني پهل ټریپ چې ګنده تھیوري شي بیا به چې ګنده بل ستيب سره دو نظر یې خیر اوسه دوسرا اوسه ای چې تما سه موږ نه اورې پښتنه نه کوي ګوره نعم ګور د دو هغه بل پیپسي ده دو پیپسي ده خو بل وچا کنه ویله غړ بوتل ګلو وي حقا تون کو دا د یام شربت چی سویل نو لژونی پوزیشن مو بدل کو او د رسو دا وینه د دیکې ته اورې شوې ګارم ګارم لګی د نخې شي مدغه د جګون نه کړای مو په مونې ورکې الگ اسی خونہ میں سنگے بہو اس وجہ نو بس کڑے دا مطلب تو کوئی تے نہیں ویلو نہیں کہ پخائی لگا لگا جے کزو اس ویڈیو کو مکی دے جے کڑے نہ خراب ہم شی جے نیک نیک نہ پخاو نہ بے وجہ خبر ہو نہیں تو کرا دے ہاں صحیح دا نا خاد خیر ہے چلا کر اور سی دا او ماشاءاللہ بس اللہ دی مجھے نصیب کی روٹے کا گرمانے دا بڑی بیٹا نہیں اس ریڈی شو دے خیر اسرا او تو نہیں روٹے گرمائی اور کیتا پکیدا جڑا روستا نہ کی مس پتہ دے الگ اوسو ریڈی شو ریڈی شو او خیر الگ جس کا دو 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 صحیح سامان دی نو بس کتن کو مزوز بو بسم اللہ کو دے خیر اسرا نو نور دتا پکی سی بھی جی بس دی ویڈیو اینڈ وچ پوندے اخری کیو کو بس سوک دو ویڈیو گو رہے نی مجھے طرف نہ ٹولتا دو گونو دو گونے سلامونا او بس نور سشتا دے نا اللہ ماشاءاللہ رحم ابود سے او خوشو لو سے او دو اے مجھے چینل جی کوندے ڈیر ڈیر شیئر کی کسنگی اردو کیو تو یار جی سو ماشاءاللہ کہ اردو کی خبر ہو کو بس مجھے طرف نہ چینل سبسکرائب کے بیوٹی لائک شیئر خبر ہے السلام علیکم ضائع ہے کسی سوپ دے سنگی ٹرائی موقع سنگی رغلی دا الگ تھے سو بات ماں کو جدا کوٹ کی نزی ہی میں گورا سو بات لو ایک تے مطلب ہاں یہ وہ زبردست خزے کتن کو بس اجازت اخلو میہ بگی سون سے والا او
اجازات اخلو بیا به انشاءالله خیر سره د نوی کلیپ سره حاضری شو تر هغه پورې الله پامون ټولو غوښتنو کوم خوشاله.